Assalamu alaikum. Margaro changes the TikTok. Omid Laram Chitolva TikTok. Margaro Nan Zama visit was show the bakery shop. Chidir Mashallah Mashaur shop. The Nunde Shereen Mahal. University town. Kidamo Yude Margaro. The video to Logor Inshallah. There are Mazidara video. The Zamang Sarausai. There are Manana. Thank you. مرګرو الحمدلله ماشاءالله زما ذاتی تور دا بیکری شاپ ډیر خوښ شو د دې مرګرو بیکری ډیره مشهوره بیکری دا په پیښور کې د دې بیکری شاپ نوم دی شیرین محل یونیورسيټي ټاون کې دا موجود دی مرګرو د دې بسکټ ډیر مشهور دی فیسټرین ډیر مشهور دی کیکون ډیر مشهور دی مرګرو ډونټس جوړی مطلب سمره چې بیکری دا د جوړی او مال دی مطلب کوالټی موکته بالکل لی په کوالټی باندې کمپرمایز نه کوي ډیره زبردست کوالټی د مرګرو زور غلی ما د خپل ټرایم کا مرګرو ډیر زبردست شاپ دی ورشي خامخا او ته ویزیټ وکي مرګرو دیو اډرس په خپل ډیسکریپشن کې لاندې ورکم زما ډیسکریپشن لاندې وګورئ ډیره مننه جزاک الله السلام علیکم وعلیکم السلام مرګری څنګه ته دی ټیک ټاک ټیک ټاک مون خو تاسو دی بیکری شاپ ته راغلی ډیر مشهور شاپ دی شیرین محل جی مرګرو ته لږ معلومات ورکړه دی شاپ باره کې چې دی کوم بیکری تاسو ورکوئ څومره قسمونه ورکوئ مرګرو ته لږ معلومات ورکړه چې تاسو سره څومره کوالټیز موجود دي بالکل مونږ سره خواړه یو کوالټی چې تاسو غواړئ هغه یو شیز پکې موجود دی بسکټ شو کوپری بسکټ تیار یو ورایټی دا پکې دلته جی رسګلا گلاب جامن دی اسپیشل سخن حلوا دا برفی دا کوی والا کیکون اسپیشل کی بس دغه یو کله زبردست دغه دی روٹی نه دی جی او دغه دا د څو بجو پورې تاسو کولای او څو بجو پورې بندې گئی 8 بجې کولای کی جی او 11 بجې بندې کی جی ډیر مهرباني جی مهرباني جی مرګرو الحمدلله زما ډیر ښه ایکسپیرینس وشو چې زما او ته ویزیټ وشو دی بیکری شاپ ته مرګرو ډیر زبردست بیکری شاپ دی دې کې ما ټول بیکری سایډ خودلې دی په دې کې ما فریش ډونټس خودلې کیکس مې خودلې بسکټ مې خودلې مطلب سمرم چې بیکری کې راځي ټول آیټمز پکې ما خودلې مرګرو تر اخیره پورې وګورئ مرګرو بل ریکوست مې دا کول الحمدلله چې زما دا یوټیوب چینل ډیر مخې ته روان مرګرو ستاسو په هیلپ سره ستاسو په مدد سره مرګرو دا ویډیو شیر کړئ د خپل مرګرو سره څومره چې پاکستان کې دي څومره چې د پاکستان له بار دي مسافر دي مسافرونه دا ویډیو غانې ډېرې خوښي مرګرو زه د خپل انګلند کې پاتې شوم ما ته پته لګي چې الټا د مسافرو دا ویډیو غانې څومره خوښيږي نو څومره چې چا فرندز دي فیملی ممبرز دي ټولو ته مسافرو ته ولېږي او دلته هم خپل مرګرو سره شیر کړئ دا ویډیو سبسکرایب کړئ دا یوټیوب چینل دا بیل نشان خاري دا بیل نشان مر سره وهي مرګرو ډیر مننه مرګرو د خپل ځان خیال ساتئ د الله فامان